لاست ویډیو کې موږ د موډالز دا بټنز چې دا برابر کړو اوس د لاګ آوټ کم موډال چې دی دا کم موډال چې دی دا برابرو اوس که دې موډال ته موږ سوچ وکړو او اوس یې وګورو نو دا موډال چې دی دا د هر یو پیج په اینډ کې موجود دی ټیک ده د دې پیج په اینډ کې موجود دی څه شو مین مینیو موډال په دلته کې موجودي دا دی مینیو موډال نو د هر پیج په اینډ کې موجود دی دا زموږ د هر پیج په اینډ کې نه دی پکار د هر پیج د اینډ نه که موږ دا لرې کړو او صرف په دې هیډر کې ولګو نو ښه به ځکه چې دا موډال چې دی دا چونکې صرف د دې دغه سره ریلیټډ دی د هیډر سره ریلیټډ دی او په ټول پیجونو باندې سیم دی نو چې زه یو پیر ولګوم نو برابر به د ټولو هغه کار چې دی هغه به کوي نو زه به داسې کار وکړم چې را به شم کوډ ته او د دې ځای نه دا موډال چې کوم دی موډال هیډر زه په هیډر فایل کې سپورټس آیټمز ته دې ځای ته به راشم د دې ځای کې به زه په سیکوینس باندې سټارټ کړم ایوارډز نه به شروع کړم ایوارډز کې به زه راشم لاندې موډال چې کوم ځای کې دی مینیو موډال سټارټس او مینیو موډال چې دی menu modal دسی به سٹارټ کم سلیکټ وکم ټول د دې ځګینه ټیک او سلیکټ پر راشو کم ځای کې انشي دلته انشي دا به زه دې ځای نه کټ کم چې ما دا د دې ځای نه کټ کو او په هیډر کې راغ شم به او دلته کې به ټول په لاست کې دا زه ولګوم ټیک شو او دا به زه لکوټي دغه کما دا ټول کوډ به زرا واخلم نور کوډ بدیسی صحیح دی اوس که دا زه ریفرش کم دا موږ د کم پیج نه کو د ایوارډز نه نو ایوارډز پیج ته راځو او ګورو چې دا کار کوي دا هم کار کوي نو اوس په دې کار وکم چې د دې نور پیجز نه به هم زه دغه موډال لري کم ما ته د هغې ضرورت نشته نو ایوارډز پسې ورپسې گیمز پیج دی به گیمز پیج کې که زموږ لاندې سکرول کړو راشو مینیو موډال د دې ځای نه سټارټ شوی دی دا موډال که موږ د دې ځای نه لرې کړو او ختم یې کړو اوس ګورو چې لږ به گیمز پیج باندې کار کوي که نه برابر دی کار کوي ټیک ټاک صحیح دغه شان به زه د نور پیجز نه هم لرې کړم نو گیمز وشو بیا پسې پلیئرز پیج دی پلیئرز پیج کې به زه سرچ کړم چې مینیو موډال سټارټ دا دی زه به یې ټول سلیکټ کړم په دې ځای کې انډ شوی په دې ځای نه به دا زه ختم کړم ټیک ده اوس بل چې دی بل پیج پسې دا یو پاتې شو سپورټس آیټم نو که زه هم دلته کې دا سرچ کړم مینیو موډال سټارټ او د دې ځای کې نه دا زه لرې کړم نو هم به هغه دغه برابر وي ټیک ده او که زه اوس دا پیج ریفرش کړم نو سپورټس ایونټس گیمز پیج باندې موډال کار کوي پلیئرز پیج باندې موډال کار کوي آیټمز پیج باندې موډال کار کوي او په ایوارډز پیج باندې هم موډال کار کوي نو اوس موډال چې دی صرف په دې هیډر فایل کې راغی دا زیاتې فایل به زه دا کلوز کم صرف په دې هیډر فایل کولاو کم او دا به هم زه مینیمایز کم اوس که په دې کې یو موډال کې صرف په دې یو ځای کې زه چینج کوم نو په ټولو کې به هغه چینجز ریفلیکټ کیږي نو ما ته به کې ایډیټینګ اساني دلته کې مینیو ایډیټ کو دا د ډیشبورډ نو د دې فایل چې دی دې له به موږ نوم ورکړو index ډاټ کیبورډ کار پرېښودو کیبورډ کار پرېښودو صحیح index.php به زه دې له نوم ورکړم index.php شو دغه شان که دا games.php به شي players.php او دغه شان sports items.php که زه اوس ریفرش کړم او دا مینیو زه وګورم دا به کار کوي ډیشبورډ ته ځي صحیح دی او گیمز کار کوي پلیئرز کار کوي او سپورټس آیټمز کار کوي ایوارډز ته مې پکې نه دی ایډ کړی دا به زه هم چینج کړم ایوارډز.php ټیک شوه او اوس به زه یو پیر چک کړم ایوارډز هم کار کوي اوس لاګ آوټ موډال چې دی
هغه ورته لا نه راولو هغه د دې پیج باندې چې کله موږ دا یو موډال ډیزاین کو نو دا موډال به بیا سیم کاپي کو الته به یې راولو د لاګ آوټ په لامر په خپل ځای باندې پرېږدو نو په دې کې دا منیوز هم دغه شو اوس د دې نه پس به موږ داسې کار کوو چې د دې سره به دا ډیټابیس کنیکټیویټي کوو او دا څونه اپریشنز چې دي دا به موږ ټول بیا د ډیټابیس نه منیج کوو دا اوس سټیټیک دی دا بیا ټول ډاینامیک